خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: باب لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله. محترم رونو، مصنف رحمه الله چې په موضوع د توحید باندې کوم کتاب لیکلی دی ډیر نایاب او بهترین کتاب دی، ځکه چې د توحید د عقیدې پوره وضاحت او د هغې مکملات چې په څه باندې توحید کاملیږي او همدارنګه د هغې متضاد کارونه چې څه باندې توحید د منځه ځي او همدارنګه هغه کارونه چې په هغې سره د توحید کمال ختمیږي، دا ټول مصنف رحمه الله په ښکلي انداز سره راوړي دي. دا باب چې کوم مصنف رحمه الله ذکر کړ د دې عنوان دی چې لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله. په کوم ځای کې په کوم دربار کې چې د غیر الله دپاره ذبح کیږي، نو په دغه ځای کې به د الله دپاره ذبح هم ناروا وي. د غیر الله دپاره ذبح کول شرک دی، نو په کوم ځای کې چې مشرکانه ټکانه وي، کوم چې مشرکانه ځایونه وي، په دغه ځای کې به د الله دپاره هم عبادت نه کیږي. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې د دې مشرکینو د دې سره مشابهت رانشي. د دې د وجې نه اسلام همیشه د توحید د عقیدې ډیر حفاظت کړی دی او د توحید د باغچې ډیر اهتمام یې کړی دی. نو هغه ځایونه چې په هغې کې د غیر الله دپاره ذبح کیږي، د غیر الله دپاره عبادتونه کیږي، مشرکانه ټکانې وي، د باباګانو خانقاګانې وي، دغسې ځایونو کې به د الله دپاره هم عبادت نه کوي. وجه دا ده چې داسې نه چې ستا د عبادت مشابهت د مشرکینو د عبادت سره رانشي. همدا مناسبت دی چې په اسلامي تعلیماتو کې په اوقات مکروهو کې منځ نه کیږي. ولې؟ ځکه چې په دغه وخت کې به مشرکانو لمر ته سجدې لګولې. نو الله سبحانه وتعالی په اسلامي تعلیماتو کې موږ د دې نه منع کړو چې په دغه ټیمونو کې تاسو ماته هم سجده مه لګوئ، ځکه چې مشرکان په دغه وخت کې عبادت کوي د غیر الله، نو تاسو زما ته په دغه وخت کې سجدې مه لګوئ. وجه دا ده چې موحد د هغه سیرت او صورت او د هغې عبادت به د مشرک د سیرت او صورت او د عبادت نه مختلف وي. او دا د مصنف کمال دی چې مخکې مصنف رحمه الله دا باب ذکر کړ چې الذبح لغیر الله شرک، د غیر الله دپاره ذبح کول، قربانی کول شرک دی. او هغه مقصد و، یعنی د غیر الله دپاره شرک عبادت کول شرک دی. نو دلته نفي د وسیلې هم کوي چې هغه ځایونو کې چې د غیر الله دپاره ذبح کیږي، دغه ځای کې د الله دپاره هم ته عبادت مه کوه، د الله دپاره هم ذبح مه کوه. نو دلته د وسیلې نه منع کړي، هلته د مقصد نه منع کړي. د غیر الله دپاره ذبح کول شرک دی، ځان ته وساته. د الله دپاره هم په هغه ځای کې ذبح مه کوه په کوم ځای کې چې د غیر الله دپاره ذبح کیږي. دا مناسبت دی د مخکې د باب سره. مصنف رحمه الله فرمای چې وقول الله تعالی، وقول الله تعالی، او دا وینا د رب العالمین ولولا، او په دې باندې فکر او سوچ وکړه. په دې کې هم دا معنا پرته ده چې په کوم ځای کې د الله د دین
د خلاف چې کوم مورچې دي، کوم ځایونه دي، کوم ټکانې دي، په دغه ځای کې د الله عبادت هم مه کوه، بلکې خالص د الله دپاره په هغه ځایونو کې عبادتونه پکار دي کوم چې د الله دپاره په هغې کې عبادتونه کیږي. لا تقم فيه ابدا. الله سبحانه وتعالى رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې لا تقم فيه ابدا. ته په دې مسجد ضرار کې کوم چې د الله د رسول او د الله د دین په خلاف کې کوم مرشدي منافقینو جوړه کړې او نوم ورته د جماعت کې دی، نو لا تقم فيه ابدا. ته په دې کې هیڅ کله مه ودرېږه، مونځ پکې مه کوه. وجه دا ده چې دا د الله د دین په خلاف باندې مرچه ده، نو بس د دې ځای نه براءت پکار دی. د مشرک نه بم براءت کې، د مشرک د عبادت نه بم براءت کې، او مشرک چې په کوم ځای کې عبادت کوي دغه ځای نه بم براءت کې، ځان به سوچم واحد مؤمن جوړ کړي. او استاد کې به الله فرمایي چې لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه. هغه مسجد چې د اول ورځې نه د الله په تقوا باندې جوړ شوی، په هغې کې ودرېږه، په هغې کې عبادتونه کوه. خپل ځای د مشرکانو د ځای نه بیل کا، څنګه چې زموږ عبادت د مشرکانو د عبادت نه بیل دی، هغوی د غیر الله عبادت کوي، موږ د لوی الله عبادت کوو. نو همدغه رنګه به موږ د هغوی هغه ځایونه هم د هغوی نه بیلوو په کوم ځایونو کې چې هغوی د غیر الله عبادتونه کوي. نو دې کې دا مسله ثابته شوه. اوس مصنف رحمه الله یو حدیث راوړي، امام ابو داود رحمه الله حدیث راوړی، په هغې کې مختصره واقعه ذکر ده او د توحید سره هغه ډډه لګوي، د توحید سره تعلق لري. هغه داسې چې یو کس هغه نظر کړی و، نظر یې منلی و چې زه به په بوانا علاقه کې ذبح کوم، نظر به کوم. نو د الله رسول نه تپوس وکړه چې زه په دې بوانا علاقه کې ذبح کوم، نظر مې منلی. نو د الله رسول ورته وفرمایل چې آیا په دغه ځای کې خو به مشرکانو د غیر الله دپاره ذبح نه کولی؟ نو دیو صحابه ویل یا رسول الله نه، په دغه ځای کې مشرکانو ذبح نه کولی. بیا د الله رسول فرمایل چې آیا دغه ځای کې خو مشرکان را جمع کېدل نه په خپلو اخترو او خوشحالینو کې؟ صحابه کرام وفرمایل نه یا رسول الله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې اوس د خپل نظر پوره کړه. او یاد وساته چې د نظر پوره کول د الله په ګناه کې دا نشته دی، او هغه څه چې بني ادم نه مالک نه دی، نه په اختیار کې نه لري، نو په هغې کې هم نظر نشته دی. دا حدیث به ووایو، په دې کې مختصر فواید. عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال فرمای نذر رجل ان ينحر ابلا ببوانه. یو سړي نظر منلی په ځان باندې چې زه به ذبح کوم اوښ په بوانه علاقه کې. دا بوانه علاقه د یلملم په خوا کې یو ځای دی. فسأل النبي صلی الله علیه وسلم، د الله د رسول صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړله چې داسې نظر مې منلی یا رسول الله، په بوانه علاقه کې به اوښ ذبح کوم. رسول الله فرمایل فقال هل كان فيها وثن من اوثان الجاهلیة يعبد؟ آیا په دغه ځای کې د جاهلیت کوم بت و چې عبادت به کېدلی شو؟ قالوا لا. صحابه کرام ویل نه یا رسول الله. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل فهل كان فيها عید من اعیادهم؟ آیا په دغه ځای کې به دا مشرکان په خپلو خوشحالیو کې راټولېدل، اخترې بیا کولی؟ قالوا لا یا رسول الله. نه ای د الله رسوله. نو دې نه دا معلومیږي چې په کوم ځای کې بوتانو دپاره عبادتونه کیږي، د غیر الله دپاره ذبح کیږي، نو په هغه ځای کې به دا ذبح او دا عبادتونه ناروا وي. همدغه رنګه بله دا ده چې د کفارو، یهودو، نصاراو، مشرکینو چې کوم اخترې دي په دې کې د هغوی سره شریک کېدل دا یو اسلامي جرم دی او ظلم دی چې نن سبا ډېر مسلمانان په دې مصیبت کې مبتلا دي. جواب ته میلاو شو چې نه یا رسول الله، نه په دغه ځای کې بوت و د جاهلانو د مشرکانو، او نه په دغه ځای کې مشرکانو عبادتونه کول. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اوفی بنذرک، خپل نظر دی پوره که. نو دې نه دا معلومیږي چې نظر پوره کول پکار دي. خو دومره ده چې په ګناه کې نظر کړی و هغه به نه پوره کې، ځکه چې الله رسول فرمایي چې فانه لا وفاء لنذر
نشته د نظر پوره کول فی معصیت الله چې کله تا نظر په ګناه کې منلی نو دغه نظر په تا نشته. ولا یملک ولا فيما لا یملک ابن آدم، او نه نظر په هغه څه کې د هغې پوره کول شته دی چې انسان یې د هغې اختیار نه لري. رواه ابو داود و اسناده علی شرطهما، دا حدیث امام ابو داود رحمه الله راوړی او د صحیحینو په شرط باندې دا حدیث برابر دی. نو په دې کې مختصره دا خبره بیان شو چې په کوم ځای کې مشرکان ذبح کوي دغه ځای نه به ځان ساتئ. زیارتونه، خانقاګانې، کوم چې د غیر الله دپاره دا مصیبتونه پکې کېږي دغه ځای نه ځان ساتل واجب دي. په دې باب کې دغه مختصر خبره واضحه شو، حکم واضحه شو چې په کوم ځای کې د غیر الله دپاره ذبح کېږي په هغه ځای کې ذبح کول ناروا دي. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.